عمران یو سړی دی هغه صفت پکې نو سیوا د دې نه چې د پیرنګیانو یو لوبه ده چې هغې ته کرکټ وایي دی د هغې بالرو غونډس کبې لکه چېرته ښه غورځول نور هېڅ نشته که بل صفت پکې شته سید نه دی پیر نه دی ملا نه دی اولیا نه دی پیرانی پیر صاحب نه دی امام ابو حنیفه نه دی امام شافعی نه دی امام مالک نه دی امام حنبل نه دی امام جعفر صادق نه دی پیغمبر نه دی هېڅ نشته پکې سوا د دې نه چې دغه و پکې ځواني لږه ښه ده هغه د پاکستانو ښځو خواخو راشي کې درته وښیم چې دای لیدلی او په ټلویزیون باندې ډېرې ښځې چې بچي شوي دي عمران نامه یې کېښې ده د هغې پته ولګېده هغه وکړه یهودنه ښځه چرته آیا مسلمانه کړه یا هر څه چلي چې وکړو په پاکستان کې هره ورځ اخبارونه ګوره بل څه نه ډک نه دي یو ویر جوړ دی دا ولې دا ولې پاکستانې ښځې وایي چې عمران یهودنه ولې وکړه موږ ولې پاتې شو په کار دا چې موږ کې یوا کړی اوس ښځې خو لا پرېږده اجراګانو جلوسو نیستو وپ شرمېده نو شو شرمېږي داسې شرمېدلي ملک کې اوسېږي او داسې شرمېدلي ملک کې پیدا یې اجراګان جلوسو نیستو چې عمران په یهودو کې ښځه ولې کوله موږ کې یو اجرا بیې کړی وې اوس اکړی څه شی دی د هغې اټوټو به په اخبار کې وګورئ دا ستا ملک دی او دا ستا وطن دی دا ستا د ملک اخبارونه دي بل څه پکې نشته په اخبار کې به دا ونه ګورئ چې پاکستان کې فلانۍ ترقي وشوه فلانۍ اجلاس جوړ شو پلانه بیړه جوړه شوه دا به ونه ګورې پلانه توپه جوړه شوه پلانه ټینک جوړ شو په فلاني ملک باندې انشاءالله حملې دپاره تیاری ده دا به نه ګورې خو د پاکستان په اخبارونو کې به دا ګورې چې عمران یهودنه ولې وکړه موږ ولې پاتې شو اجراګان به ځان له جلوسو باسي خزه به ځان لو باسي دا ستا د ملک اخبارونه دي او دا ستا د ملک قوم دي دا ستا د ملک سړي دي او دا ستا د ملک ښځې دي په دغه ملک کې مونږ اوسېږو دا زمونږ قوم دی او مونږ به یې مولیان یو دا مقتدیان دي او مونږ به یې امامان یو دغه ګن مونږ پسې ولاړ یو دغه ګن مونږ جنازې کوو د دغه ګن مونږ نکاحونه تړو پروسه کال مې یو نکاح تړلو هغه هلک ته مې دا جینې دې قبوله کړې ده ویل داسې مه وایه ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه ویل ما د ګډې زوی دا بل ټکې وکړه ویل ستا د ملک نوجوان طبقه دومره هم نه پوهېږي هره ورځ داسې خبرې مې غوږ ته راشي پرون یو سړی راغی وی زما یو دوست دی او هغه ټلیفونونه خلکو ته کوي چې ما ښځه پرېښوه ما ښځه پرېښوه ما ښځه پرېښوه ما ښځه چا ته ټلیفونونه کوي وی بد دوستانو ته کوي چې ما ښځه پرېښوه دا یې پرېښوه که نه وایزه څه خبرې ویل نه طلاق وشو که نه ویل ته ما ته په پښتنو کې هغه غیر طلاقي وښایه
پختنوں کے خو ننان بھی فیصد طلاقیان خبر د پاس ہوئی چیز پر طلاقین کا نام کچھ خبر کی پختانا کوئی ذرا کی خبر کے پاس ہوئی زبر طلاقین تما تو خب و طلاق ہے خبر کے پاس ننانوے فیصد داد سور بچی طلاقیان بھی نہ طلاق دے نہ چھ بچا دے ولے دا چل سرے مال دا چل دا دے سیدا ٹول بھی گلی نہیں پیدا ہے اسٹرائک ہو الگ تمام کے دور اسپیکر اس نخز سے دا ٹول بھی قدیمی پیدا ہے دی پس پوئی گی چھ طلاق پسکی گی ہوگا غیر طلاق پسکی گی طلاق دمرا نازک لفظ دے دمرا نازک کپٹوکو کی دیولم طلاقی گی خدا کد شراب پر نشہ کی دی ہوئیم خضا طلاقی نن نانمی فیصد خلق طلاقیان تو طلاقی خضا ساتھی لگیا ہے زمرا گندہ گندہ زمان چونکہ لک شورت زیادتے نو داخل کوئی جدا جو بیر لوی مولا دے حالانکہ زی پیس نہ پوئے گا نو پرون یو راغ ہے کہ دولا کا روپے ماہر میں خزے تلی کرے دے اور خزہ میں پریخ ہو یو کالی ماہ ترہ تیر کرے اور خزے ماہ تاغا ماہر معاف کرے دے اس ماہ نے ماہر کی گی کا نکی مالتا چی ور تلی کرے اگر پسی شی دے اندہ پسٹام دے اور مالا غیر چی گردہ معاف کرے دے لندش پیاسی ماہ تے اگوک کی ہوئے چی معاف میں کو دور ہو خیار ہو ماہ ور تل بچیا اس سے ہوئی وہ اگوی چی مانے دے ماف کرے مال کرے دی پڑا کچھوین دادوالا کرو بے بور کے تا سوام نکلے اور کو اگے در تغوک کی ہوئی ستا وست دولا کرو پوچی تا نکل بیچے نا ولی دی نکل اگر وقت لیوانے بے خبر مہر دا عوض دا بزائی دے گڑھ بھی چھوئے اور کور دورانی